السلام عليكم، جود مورنينج. څنګه لې؟ حالات خدي؟ سحر خو وختي شوه دی، ټایم نا وخت دی. سحر دی 10 بجې دی. شپاسې دو شپه په خیر سره تیر شو. او اوس مخکې زو خپل آغاز کو، اوس خو بدن له جی بندو بس کو، ناشته به تیارو، هغې نه بعد به بیا مخکې زو. دا د کمرې تاسو ته زه حالات ښیم ښه چې مونږ څه چل کړی دی. شیخ ناست دی، ته د دې حالاتو ته وګوره. 10 بجې دي، د اوسه پورې وایي وایي لا نه پاسو، بېګا نا وخت اوده شوی او دته ګورې. پاسه لګې؟ پاسه بس دی. 10 بجې شوی د جېدو شابه ناست. هغه خلکو ته وګورئ تاسو، خلک گاڑی دا وخت او خلک کومراټ ته روان شو. دا بهر ویو ده، ها سورنور دی. السلام علیکم. بس پیکنگ میکنگ وشو، ناشته هر څه وشو، تیار شو او گاڑی ته وختو. بس مخکې ځو کنه، دا گاڑی کې ناست یو مونږ کنه، بس روان یو. سحر اوس ټایم سره دی، موبایل مې نیولی دی، ټایم لږ ګورمه. دا دي 12 بجې دي. بس اوس داسې آؤټنګ کوو، ګرځو را ګرځو کنه. د ورځې دا کالام به تاسو هم وینئ، مونږ به هم وینو. دا د ورځې کالام دی، تقریبا 12 بجې دي. او بازار چې کوم دی نو هغه د هوټلونو علاوه کم د ناشتې د خوراکونو هوټل وه. خال خال کلاو دي، څه بند دي، څه کلاو دي. بس د شپې ټول بازار کلاوي، د ورځې بیا ډېر لیټ ټایم کې کلاویږي. دل لګې د جیپ معلومات کوم، مهوډن ته او کنډول جیل ته چې کم ځای ته تلل اسان دي، نږدې کم یو ځای دی. ګوره مګره کالام بازار دی، په مونږ سار سار دی، نور 12 بجې دی. خو راواغو ته اوس مونږ کنه، مطلب دا دی اوس پکې چکر لګاو. مهوډن ته روان یې لګا؟ هاوا د مهوډن په د مهوډن په لار روان یو. د کالام د بازار نه اوس وځو. ٹریپل جام دے، سیلانیان ڈیر لگ رہی کنا ڈیر کالام بازار مخکې چې مونږ راغلي وو نو هغه شان نه دی، اوس ډېر بدلون پکې راغلی دی. اډوانس کړی دی، مطلب دا په دې طرف باندې هغه جومات ته د تاریخي جومات مخامخ ښکاري. دا هغه لاره ده که څوک بیون ته ځي، جگبنال ته ځي، نو هغه دا لاره ده. په دې لاره تاسو تللی شئ. او دا د کالام مین روډ دی. دا کالام ځنګل ته مونږ انټر شو. اوس دا کالام ځنګل دی. جوړیږي، کنسٹرکشن سٹارٹ دی.
ونی زګی کا کرا کا مست او دا د روډ کنډیشن ده دومره رش ته ګاډي ټول په لائن کې ولاړ لیدا د مهودن لار ده په لیفت سایډ باندې کومراټ سایډ ده او رائټ سایډ مهودن دا جنگل لے تو کالم کنسٹرکشن خزے پہ اسٹارٹ تھے روڈوں دا کالام جنگل نے دل تک گوڑا واڑا والا دا چکم دا جنگل ایریا دا ٹورسٹ ڈیر سے یاترا گلی دی دل تک زم خو خو را لو کې نه اسلو دا کدا ودا له فاملی دا دا لاندې سین بهیږي بگی کیبل کیبل کار لفٹ سانگو دادا
دادے د کالام زنګل زے پزے خلق ناشته خپل خپل پروګرامونه سوک پخلی کوي او سوک گیمونه کوي دلدم سوک کسان لګیا لري کرکٹ کوي ختم لګیا لري سوک لډو کوي سوک تاش کوي موږ ته یې سم نه یو او موږ په بس ګرځو انجوای کوو یو زه ته زو بل زه ته زو ابراہیم خان څنګه چل رہے زړه دیسا وای زړه مې وای چې دې ځای نه خو د سر نه تلې کور ته نا ګرمي ټوله دلته تیر ول پکار ده والا د سې دې چیر اجازه نه راځي دا الله دې خیر کی کارونه مارونه چې خبره خو دې خدمتګاری نو نشي ساري یار خپوند کوي خمزه کوي زبردست زګې دې ته خیره سړی پکې نه تنګيږي پرنسپل صاحب یار دې چل لے کنه کور کې چټیا نه وي کور نو دې دا وطن نه هر څه پرې دې کارونه دې بسره می کنه کله کله بری خپل جسم لا روح لا دې له بده دې سکون د پاره بوزي بهر کا دې دې ته بوزي چلته کې موبایل یا کار نه کوي خپل پتا جاز راولي جاز کې کینې لگا صوفي خبره جاز کې راولي او ها زاد وګر دې دنیا نه بیغمه څنګه چې په خوا خبر زموږ د ور پټوالي کې کیسې چي یا زموږ مشران چې کوم کیسې دي هغه شان چې وکړي پاره نه تر اوتی او موبایل بندې تقریبا او ګرځو راګرځي شو پوری قسمت او جواب وګرځي او وګرځي ځان به تازه کو بیا دې کې کارونه دي کنه شل کارونه بسر دي هغه د پاره دا تازگی ضروری ده دې ته پرېش زاله دي خیر کی امين ان شاء الله انجوای وکاو منډی ترلی بلګي وو دا ماشومان په شان خبره دي چې غي وو راځلو بلګ تشکو الله زلوه مسپکشي ها مونږ وس لاست سو ده ناس یو په پورتو کې وته ابراهيم بجو کې وای مونږ وړا اړولې نه او انجویمنت کو دل ناس یو زه په ځای باندې پارټیا نه نستی دي سوګ ځان له کوکینګ کوي سوګ چه په خای سوګ یو سکه کوي سوګ بګی لړو کوي مونږ هم دا وس یو گیم بو ته ولو چا وګټو اول خو لړو پکې ته بس وکړه وس یو گیم کو کنه نه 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 اول نه نه مونږ گیم نه کړای چیلنج نه وس یو گیم بو ولو او دغه دا موسم چې نو لا ټایم تیرې دو سره ډېر چکاس خون را پری دی دا مزیدار بابا کې شیخ وي زه شیخه نور بيتي بو د شیخ ونيسي موسم څنګه ده شیخه ډېر مزیدار ډېر مزیدار موسم ده ډېر زیات خون کوي راشه شیخه لکی پینګو کا کله سړې دود ورګېلې وای دا کله بال سوټ ورته کې ودرې دوت دې لک نور کدا په یو مړه مې انده دا زمونږ دوه میچ ته یو مګټو وسم بل میچ سٹارټ کړل دا زمونږ بیٹنګ نه دا پر لا بسې دوه چکه ایشوي
انجویمنٹ نمبر ہو کو جنگل کی پروگرام ہو روٹے موٹے ہم پڑا لگا جھگڑا ہم مشن ہو گٹلا لگا پگی دغه مو شواڑ دی کنا ہم مشن نارے نہ بعد ہم کی مشن ہو گٹلا تے میچ ویڈیو وزن ناراضی تاس ٹول تے درخواست چے میچ ہم بگورائی تے کلام ٹیم لم ہم میچ سرو کڑو بانو میچ نے کی مری شکست پر وہ تے کلام بازار کی دار دی ویو لرا غلی سین کی وس بڑا دا سین دے باہر یو تے اب کی کٹھو ندی معلومات حالات کی سیدھی چیز ہے کہ پنجا میں ڈگی واپس پاس نہیں دے رہا تھا پاس نہیں دے رہا تھا بے فصل دے تھا بگی زمون کا شیخ تھے دا واس انجویمنٹ موسم دے مزیدار دے یخت ہے او نند 14 جولائی دا 13 جولائی دا 13 جولائی دا نہ بشکال اول نے اور رزقو کلام کے بشکال نشتا دا ویو دا دا سین بھائی گڑے پتے زائی سارا دا اس پتے ابو کیا کا سیٹ آؤڑ تھا نا دو اوڑے تھا اللہ دی خیر کی او ہو کمی یخ ابو دی شیخ راوت ہے خو خپا ناستے ہیں اللہ خیر پکلی بسی سڑا خپا دے ہیں کنا جرا دلے با خپا پکلی بسی آرا تم را خوشا لے ما کنا اگر جی بیگا لے شاکتے لی نمڑا موسم ہو موسم دے واس پا بیا آغا سخا گرمی لزو اٹو لے گرمی دلتا تیرا ہوں دا منگا اس واپسی اکلا مزو واپس پلو ٹلتا دا بازار حالت سائڈ باندھے اوور ٹیک دا منگا واپس دا کالام بازار تے انٹری اکلا دارا کالام بازار دے اور شیخ شاہ تناس سے ماتخکاری چو بیلک زی کیوں تا طبیعت خراب سی سری خیال لے شیخا حسب معمول د خپل عادت نه اغا تاسو واړو انا کله سره واړو یو رشی تمک ملګری اندې ګورې سره د خیمه ورزې خاله ای زه وېدا زلې انا کومو یو رے نو بازار کی ته خار کاو شنوار ایل میډ اٹ مټن ای اور دغا اور دغا ها سینو نو تا کا سر کدم چا کم جا وچر کواله مخ کی دے مخ کی او گے بڑو ابے غاڑی سی دا گاڑی مدر ولی کنا دا کٹ مسالے جوڑے ایک شے دے برے جان کر مائی کا پارون ہمنگ سٹڑی اوپر دے 8 بجے ٹائم یہ ہمنگ پارون دل تراو رسی دوں نن کم دا مائی
دا خو د هوټل مخه دی یاره، مخکې ودرېږي چل کو تاسو ورشئ نیم د چرګو یي څه خو دا ریځې دی نیم چرګ د مور واده دی د یوې دا دلته زمونږ نن دویمه شپه ده، هغه هوټل ته واپس راغلو، بیا زړه په زړه ده، کوکینګ سٹارټ دی. خېټه ده وای مونږ یو ادې خېټه ده وای مونږ یو یاره وړو خېټه ولې ده سحر ناشته هم کړی ده او دا اوس بیا روټۍ بس په سحر لپاره هیڅ قسم نه دي خوړلی. انشاءاللہ سبا بزو جیب سرم خبر نو گورو کنا مارکیٹنگ دے کنا چکم دے کی خبر وزی نو بس داغا سر خبر کوں دروٹے نہ بعد بیا نہ لگا جی بندو بس کو انشاءاللہ سبب زو لگا تھا ہڈن